یو بیماری خطرناک ده په انسان کې چې هغه د انسان د پاره د لوی طبعي ذریعه ده چې هغې ته کبر او غرور وایي. ځان لوی ثابول او بل انسان د ځان نه ښکته ګڼل، ځان د لوی طاقت خاوند حسابول او نورو خلکو ته سپک ګور کتل، دې انسان ځان په دوکه کې اچولی دی. دا ډېر لوی خطرناک جرم دی. کم انسان چې په غرور او تکبر کې مبتلی دی د خلکو بدی شي. ظاهر کې خو خلق یریږي تی، ظاهر کې خلق به قدر کوي، عزت به کوي، یریږي به تی، خو چې خواشي مړوي داسې فرعون دی وایي. دا مونږ اورو په خپله مړه داسې فرعون دی چې لږ تی خواشي مړه دته ګوره، دی وجود ته ګوره او د غټو غټو خبرو ته ګوره، چې لږ تی خواشي مړه دته ګوره د غټو غټو خبرو ته ګوره او د مخ ته ګوره، خاندي و پورې خلک سپک وته ګوره. کائنات ته الله ځمکه آسمانونه او چې کم فرشتې دي هغه هم ورته د ذلت په نظر ګوري، سپک وته ګوري. او دا انسان په دنیا کې هم د خدای دشمن دی او په آخرت کې هم د خدای دشمن دی. ولې د خدای دشمن دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکبریاء ردائی والعظمت ازاری. حدیث قدسی دی وی قال الله عز وجل، الله فرمائی الکبریاء ردائی والعظمت ازاری چې لوی د ذات او لوی د شان دا زما جامه ده. د انسان دوه جامې دي، په خوا به عربو یو د ځان نه د کمیس په ځای تاوه هغې ته به ردا وي، بل به د پرتوک په ځای تاوه هغې ته به ازار وي. اوس هم چې څوک حج ددي دا دوه سادره دی حرام ځان نه تاوئ. مونږ خلک کمیس اچو پرتوګ اچو، نو الله وایي چې الله خو دا جامې د مونږ جامو ته محتاج دی، نه زمونږ په شان جامه اچوي. فاقه ده محاوری پا بنیا الکبریاء و ردائی والعظمت و ازاری چه لوی ده شان ده ذات ده صفت ده زما جامع ده. فمن نازعنی فی واحد من هما کچا ما سر پا یو جامع کم زانده دنکو ما سر جگڑه که یدخلتو النار اور تبه زلیل وردنکو. او یو بل حدیث ته پاغه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کې ذلیل او رسوا به کم دا سړی دې دې کې خرازی ادخلته النار دا سړی به اور ته داخله کم اور ته به منډم. او بل دې کې فرمایي کې زما جامه کې ما سر څوک ځان را دن نه کوي لوی کې یو قبر کې زبه رسوا ذلیل کم. دا حضرت ابراهیم علیه السلام متعلق سو عقیده تشورو کړی وي سو جمعه کې دې چې کله ماشوم او قرآن شریف کې الله فرمایي او د تزخیم چې د غرور او د تکبر سره نتیجه ده. او د غرور او د تکبر په مقابله کې انسان چې ځان عاجزه کې او کمزوري حساب کې داغه سره سیلا ده، دا دوه بزرګ. نو حضرت ابراهیم علیه السلام ماشوم دی او خدای پوهه ورکړی ده. الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. مونږ ته د مخکې نه پته وه، د وجود مونږ ته معلومو، د ده دا جون مونږ ته د ماشوموالي ته معلومو چې ده کې کمالات شته، نو مونږ ورته نیغه لار د ماشوموالي نه ښودلې ده. هدایت د پیغمبرۍ نښې، د پیغمبرۍ آثار، د هدایت رڼاګانې دا ما د ماشوموالي نه الله وي دړله کې اچولې ده. سرګې جیو غړولې بت پرستی و ټوله عراق علاقه کې په پیدا شوی دی، بابل خار کې ټوله بت پرستی ده. او کوکب پرستی له څوک د ستورو عبادت کوي، څوک د سپومې عبادت کوي، څوک د نور عبادت کوي، څوک لګیاي د بوتانو عبادت کوي. او چې کم د زمانه بادشاه نمرود هغه ځان ته خدای وي، هغه وې ذره بې ما خلقو به د هغهم سجدې کولې چې سربار ته به ورل سجدې به یې ورته وکړلې. او د هغه بوتان یې جوړ کړي واړه واړه په کورونو کې ساتلي، په کورونو کې به د نمرود د هغه خپل بادشاه بوتانو ته سجدې کولې، د هغه ډانچو ته. دوه با څلور بادشاهان تیر شوي دي چې په ټوله دنیا د هغوی حکومت و، دوه مسلمانان او دوه کافر. مسلمانانو کې یو حضرت سلیمان علیه السلام او یو
با مسلمانانو کې اسکندر ذوالقرنین دا بادشاہ او په کافرو کې یو نمرود او چې په ټوله دنیا حکومت او نمرود د فرعون هم په ټوله دنیا نو د نمرود هغه وخت چې څومره دنیا او پاغه حکومت او یو بل او بخت نو سر بابلی دا هغه په ټوله دنیا بادشاہی وا دا دوه کافرانو دوه مسلمانان د په ټوله دنیا بادشاہی وا خلق او ترب و خدای و وته لکه فرعون چې څنګه د خدای دعوه کړی و چې د خدای دعوه سوکي دا ډېر لوی کبر دی دا ډېر لوی غرور دی دې د خدای مقابله کې ځان ودرای خدای نشته زه خدای هم داسې وای رب بل څوک نشته رب زیما د ربوبیت دعوه کوي چې زه رب یم نو خلق دومره په کفر او شرک او جهالت کې پراتو چې انسان ته رب وای هغه انسان چې هغه د پلار نه پیدا دی هغه انسان چې د مور نه پیدا دی هغه انسان چې نه جوړه کیږي هغه انسان چې مري هغه انسان چې ډوډۍ ته محتاج دی جامې ته پردې ته محتاج دی بیماری تکلیف راځي هغه ته خدای وای نه رب هغه ذات دی چې هغه له مرګ نه راځي وحده لا شريك له اغل شريك نشته د مونږ پروردگار یو دی شريك نه لري رب دی اغل مرگ ناراضي اغل بيماري ناراضي اغل تکلیف ناراضي اغل ګرمي يخني ناراضي اغل چاته محتاج نه دی یو شي ته محتاج نه دی ټول مخلوق اغل ته محتاج دی رب دی ته الحمدلله مونږ دا اغل یو رب پروردگار رب العالمین عبادت کو چې په صفت کې دا اغل شريك نشتا جون دا غلاس کې دی د انسان د مخلوق د پیری د ټولو پرشتو مرگ دا غلاس کې دی رزق دا غلاس کې دی روح صحت مرض د دق رب العالمین په اختیار کې دی څوک نشتا هغه وې زره به چا به بوتانو ته سجده کولې چا ستورو ته د چې ماشوم سترګې وغړولو هو ما هذه التماثيل الذي كنتم لها عاكفون دا څه کوي بوتانو ته مو ډډې والی دی او عبادتونه کوي سار نما خام پوری بوتانو تسجدی کوي دا څه کوي نور او دا خو پری و دستا سورب د عبادت وکړه د دوکو د دوکو داس دا داس په مې چې پری وتا د دې عبادت وکړه د تر بو وایو دا رب نه دې ته نشو ویلې دا ستوري چې کله رڼې وي او کله غیب شي دې ته موږ رب نه وایو دا رب کې دې شي د تسجدی لګوي بے وقوف دا څه کوي بلاره اثر یا تاریخ تاریخی کتابونو کې تاریخ وای او قران شریف آزر ویلې دې قال لي ابي هي آزر علما وای سو کو یو تر دی یو پلار خو نا راجح قول دا دی چې دې پلار خپل نومه تاریخ او محب سنم د بوتانو سره مین لرون کی ته وای او آزر دا غ لقب به هر کیف دواله نومونه دی پلار تم نصیحت کو بابا دا څه کې هغه شی ته عبادت کې چې فائدہ هم نشي در کولې او تاوان هم نشي در کولې چې ته تیارې کې چې مال بس تاوان راکی ها دا تاوان پکشته کې عبادت ته او کې دوزخ ته برده په برکت دی مور تم وایا مورم په بل دین دا قوم تم وایا لګیا دې یو تم نصیحت کو بل تم نصیحت کوا تبد الله پاک ما شوم والینا پزړه کې وته هدایت چولې پلار سره په جګړه دی مور سره په جګړه دی اخره کې پلار تم کی ورکړې که سم نشو کور نه دیو باس او که سم نشو ل ارجمن نه که سنگسارون دی پرېګه د مده نه او کور نه دیو باسم بابا السلام علیکم کور نه باسه دغه دل عالم نه دا پلار خوډیر به مقام دی دا پلار خوډیر لوی مرتبه دا خدا خدای مقابله کې پلار نه ل خدای به عالم تا نه ل دا خدای مقابله کې مور نه ل دا خدای مقابله کې اسوک نه عالم نه پلار نه نه مور عالم بیا با یو الله عالم د خدا الله دین درته انده سکه په خپل الله سوت راشه بیا سجده ورته کوي عبادت ورته کا دا قال دي دا سوچ دا فکر دي بت پرستی قمقل سړی د بوتان عبادت کی شرک مشرک سړی نه قمقل سړی بل نشته څوک هم چې شرک کوي دا په دنیا کې قمقل او بے وقوف انسان دی الله له شریک پیدا کی څوک الله له شریک پیدا کی بندا چې د خدای مخلوق ته الله پیدا کړل دا خدای له شریک پیدا کی پیغمبر شریک پیدا کی دا پیغمبر امتی شریک پیدا کی اللہ لا نا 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 یا او سیز دے دا مارونو خدای دے دا مونگ ایمان نصیب کی او اللہ دا مونگ دا اللہ دا وحدانیت دا توحید سوچا قیدہ نصیب ہو کر دو لگ گوندے شیر کمراغی معمولی گوندے شیر کمراغی طول عمر با دوزخ کے پروتے دے او بیاد آقی بخن نشتا دا زنا گناہ برتا خدای او بخی دا قتل بمرتا خدای او بخی دا ڈاکی بم رتا اللہ معاف کی دا اللہ وس کے عرص اشتا کولی شی بے قانون بم درتا خدای معاف کی خو ان اللہ لا یغفر ایو شرک بھی شرک چاہو کا بخن بالکل نشتا دی
که دنیا کې توبه وېسته او معافي دې وېسته له شرک نه او د الله د ذات د توحید عقیده دې پیدا کړه فبها ډېره ښه شوه ورنه که مشرک لاړې بالکل اتل فیصله ده دیکھیں تبدیلی شتہ دینا ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک بالکل نہ بخو شرک نہ علاوہ نور گناہونا قانون کے داغے سزاگانی دی خو کو غواړم بخم با پما سے زوخ نشتا کو شرک متعلق قتل فیصلہ دا بخنا نشتا خدای دې دې وسات بدی اللہ دې خپتی اے یو خد خاون دے او دا خاون چې بل خد لذی راضی رشتہ وای دا خد داس غملی چې زما دا خاون دے بل خد سلام میرے دا کنه وای زغملیش یو سړی خزه دا وکړي خزه بل چا سره لاري دې زغملی چې زما دا دې خزه بل چا سره لاري نه یو سړی نوکر دی او هغه بل چا لري خدمت کوي دې زغملی چې دا بل چا خدمت دی وکړي نه یو سړی زوی دی او پلار پری دی او دا بل چا سپلای جارو کوي او دا بل چا اجرې جارو کوي دې زغملی چې زوی زما ډوډۍ زما دا بل دی الله خدای به څنګه برداشت کوي ز شریک نشم برداشت کولې زما پټې دې بل څوک راشي تاسو سره شریکې کوم والله که یو مرله کوم شریک زبرداشت کوم نو الله به په دې کائناتو کې څوک چې نه شریک څنګه برداشت کوي سبحانه الله پاک دی شرک خو لوی عیب دی الله د هر عیب نه پاک دی د رسول الله مبارک چې ټول دعوتو په مکه مکرمه کې ده دیو چې الله یو دې شریک نه لري مدینه منوره کې دعوت ټول دعوت هم دقه دی نو ابراهیم علیه السلام ماشوم والی کې لګیا دی چې لوی شو بیا لګیا دی خیر هغه واقعات ډېر اوږده دي زده تا چیده چیده یو سو جلکه درته ذکر کوم اخره کې بادشاہ پی خبر شو بلکې بعض علما لیکي چې پلار پوه شو چې کدی بادشاہ ته پته ولګی د سبا موږ له سزا رانه کې چې ولې هغه ځان ته خدای وي پلار ولا پخپله بوته او څوک وینا بس ورن جاری شو بادشاہ ته مخکې لاړو پیش شو چې زه یو الله منم او زه دویم خدای نه منم یو الله دی نمرود راوست پلار ته وی دا الک دی وخت لا راکوټین دا بو زده ته نصیحت کا او چې دې کله لوی شو اوس کدل سزا ور کوم خلق وی ماشومان وجن کله لوی شو پوی شو ټیک بشي نه نو بیا زب زب پوښ دې پوښ پلار به نصیحت کوم اور هغه به پلار ته نصیحت کوم اور ته بابا دا صحیح عبادت کرے خیر واقعیت خود دې خو دوی یو غټه بوتخانه او پاغه کې به یو غټ لوی بوت با په سر کې ولاړو نو دا واړه واړه بوتان نو دی به میلې لتل کال کې به یو ځل مذهبي میله چته لګېده دا ټول به ووتل بار ته نو چې واپس برالل نو هغه الاول به دا بوتانو ته به مخې ته را خوراکونه میوې خودې وې چې دا برکتی شي نو رابلل نو هغه به بیا خوړل دی میلې لتل ابراهیم ته موږ سره نه دی میلې له انی سقیم زما خو تاسو الله زه ټینشن کې پروت یم دې نه غټه بیماری ولا شته تاسو الله زه خو زه پریشان نه کې پروت یم چې تاسو دونو مخلوق دا خشته خشته خزې جنکه الکان او سړی به دوزخ ته همیشه پراتی ده نه ده د هلال المیلې له ابراهیم علیه السلام راشه موقعه ده کور ته لاړه او ته بری را پوګه کړ او ورغه ته برته څه کېټینګي یو ورغه هغه د حال دروازې مروازې ټولې ټوټې ټوټې کړې په ورننه وت چې ورننه وت اوس بوتان دی واړم او غټ بوټ پکې مینځ کې ولاړ دی بابا جی غټ بابا جی مینځ کې ولاړ دی او دا واړه ولاړ دی او مان کې مینځ کې دا میوې پرتی دی نه دی وته وای مالکم لا تا تاکل خوراک نه کوي دا خو مخ کې څیزونه پراته دي دا نه خوري اسه بوتان په څه پوهیږي ایسه هغه حجت قائم بس رور ته برګی ته ګوته کې وړا ځوړو دې شروع کړل ابو ته په بلا پیسو کې قیمتي شی دی بلا خرچی پکېږي او ډا جوړې شروع کړل چاله مړې وها او چانه سټ وها ټوله ټوکلي ټوکلي کړل او په هغه میوه مې کې دا بیا ټوله غا ډګړې ډګړې ورو ورول یو خيار او الله وي ماشوم مالک یو خيار ته بري راوا غشت او دا غټ بوت بوت پوګه کې وېزان لا چې ابي د اختر د میلې نسنګ غلاله او ورنه ناوتل چې اوس به موږ میوې پرو ابه ټولې برکتی شوې زموږ د خدایانو نظر به پرې لګېدلې چې ورنه ناوتل څنګه حال ته میوو پسې ټول خدایان ټکو سترې پرېدې ټوکړې ټوکړې پرېدې او من فعل هذا بآلهتنا دا چا کړې دا زموږ خدایان چا ټوټې کړې ماشاءالله دا زوی غواړي
ځان نشي بچ کولی. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي یستبهم الظبا وشیا، وایي که مچ کېناست په یو بت باندې او مچ د هغه نه شاد سټي د پاسه پې پراتي، مچ نه خپل سر نشي د سټلو نه بچ کولی، تاله به خورې زویدلې درکړي. زمارونو خفه کېږي ما اوس هم ډېر خلک زیارتونو سره زمونږ دا لوبې کوي. یو زیارت راځي دا بادو بابا دی، د بادو باسي د سړي نه بادو باسي. دا بل زیارت دی دا د سترګو سپیشلیسټ دی، چا سترګې خوږ دي دله به ځو خورې به رالو سترګو پورې مګو سترګې به جوړېږي. دا بل چې دی دا د دردونو سپیشلیسټ دی، ډیګري په دې کې اخیستې ده، دا خپې باندې درد دی دله به لاړ شي خوره به راوالي په خپو به ومنږي خپې به جوړې شي. الله اکبر. دا زمون پخوا دغه ځای کې باباجي نه به مونږ اورېدل خدای پاک دې وبخښي، او سوری شوی به دې مشرانو ته به یادي لالا وشته که سوری شوی و سوری شوی دا زپر لالا ته پته سید رحمان حاجي صاحب ته. نو چې ماشوم به ناجوړو نو هغه سوری شوی کې به دن نه بار کوي په ده سوری شوی دی دی به جوړ شي سوری شوی. مې هغې نه خو بشیر جان کرې که د هغه خانګو کې د خپو کې دن نه بار کړ ناتخوان خو دی که نه رسول الله مبارک صفتونه خو کوي که نه خوشی به ورکوې دی ګوره خیراتي دا لوبې م نه کوي. هلته بل و دا ډب ورته وایي دا کندې ته ډب وایي ډب. نو هلته پخوا یو بل زیارت و ډولکې به پکې پروت و چې د چا تبه به وابه لاړ هلته ډولکې به غاړه کې واچوه. اوس خو شکر دی خلکو ته د علماو تقریرونه اورېدل نو لکه یو پټی خلک پوه شو علم راغی الحمدلله. دعوت و تبلیغ د برکت نه خلکو ته ډېره فایده ورسېدلې شکر دی. نو هغه ډولکې به راواخېسته غاړه کې به یې واچو تبه به یې وګړېده به وی به د ډب د غاړې لالا زیارت به یادو د ډب د غاړې لالا زه راغلی یمه تاله چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله او ډولکې به یم واو ډب به وي د ډب د غاړې لالا زه راغلی یمه تاله او چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله. نو خدای ته وګوره تبې جنجال نه به دې خدای خلاص ځای که زیارت به دې خلاص ځای نه پوهې خلک. بیماری راوستون کې الله دی او بیماری لرې کون کې الله دی. اسباب شتا بالکل شتا، جسمانی اسباب مادی مشتا روحانی مشتا. هغه دی چې کم د پیغمبر مبارک او صحابه نه ثابت دی جسمانی او مادی اسباب دارو درمل بالکل. خدا به نه وایي چې دارو جوړ کړم په دارو کې شفا به رب العالمین اچي بالکل. جسمانی به مادی اسباب شتا. پیغمبر مبارک کلونجی صفت کړی دی، کلونجی ورته وایي، کالا دانم ورته وایي، تور دانم ورته وایي کلونجی، به یقیمانو سره خرڅېږي. رسول الله مبارک فرمایي که د مرګ نه یا د بوڑاپې نه په یو شي کې شفا وه په کلونجی کې به وه. ما سوا د مرګ او د بوډاتوب نه د هر څیز دپاره شفا ده. د حجامې صفت یې کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم، د ثنا صفت رسول الله مبارک کړی دی. نو دا دارو پیغمبر مبارک او صحابه استعمال کړی دی، ظاهری اسباب دي خو عقیده به دا وایي چې په دې کې شفا به څوک اچي الله پاک. روحاني اسباب دمون هم ثابت دي. دم څه شی دی؟ د قرآن د الفاظ، د حدیث و الفاظ، د الله نومونه داسې خشته چې معنی درست وي بالکل ته استعمالولی شي دمونه. دمونو کې دام نشتا چې کم صحیح معنی لري خیر دی که په حدیثو کې نیم استعمالول شي. دا دارو او علاج دی باندې د بدعاتو اطلاق هم نه کیږي. خو چې یاره دارو خطرناکی زهریلی ابه نه استعمالی، حرامی ابه نه استعمالی. دم هم چې کم حرام دی او معنی غلطه ده او الفاظ غلط دی مفهوم غلط دی زهریلا دی ابه نه استعمالی. سم دم استعمال کا پیغمبر مبارک په ځانم دم اچولې دی او په صحابه یې مچولې دی او دغه رنګ په خپل نوساو حضرت حسن او په حضرت حسین یې مچولې دی. ابراهیم علیه السلام هم په خپلو بچو اسماعیل علیه السلام او په اسحاق علیه السلام مچولې دی. جبریل علیه السلام په رسول الله مبارک اچولې دی خو هغې کې دا لفظ دی چې باذن ربنا تربت وارضنا بريقة بعضنا ليشفي سقيمنا بإذن ربنا. خورا مبارکه به د مدینه را واغشته او جبه مبارکه باندې به لاړې راخ کې د مریض په تندي به راخ کو سبه وي خورا د مدینه خورا کې عاجزی ده یا وا خورا د مدینه په مدینه فرشته ګرځېدلې دي
قرآن پہ دا پاسا نازل دی، رسول اللہ مبارک پہ گردے دلے دی، مبارک خورا دا مدینے منوری او لالا دا رسول اللہ مبارک دا مریض پہ تندی براخ کا چلی یشفی سقیمونا بیمار با مجور چی خو بے اذن رب بینا دا چا پہ حکم بجوڑے گی دانا چے تم اخلاص کرے دے تب دا جنجالا چے بین جنجال نبر زیارت زیارت بابا نیکان اولیاء داغی قبرون لتلل بالکل ثابت کی خواہ خبر دا چیزے سر پارا لارشے داغی انیکی دان ترا مخ کے کہے داڑے لوے بزرگ انسانو داڑے لوے نیک سڑے ہو تا دیگو را خلق رازی دا دا زیارت لا یرکدا سی نیکی ما وکلا او اخیرت بزان ترا مخ کے کہے دے خدا خدا نا یری دا اخیرت نا یری دا دے رول نیکی کلی دا دا دے سمر لوے نیک سڑے ہو او بیام دا مرگ نا بچتے شو دے مرگ للار دا سمر لوے عاشق ہو سمر لوے نیک سڑے ہو بزرگ سڑے ہو حالم سڑے ہو قرآن خان سڑے ہو روجہ دار سڑے ہو مرگ نا دیم پاتے نشو زبام دا مرگ نا پاتے نشم نو اخیرت بزان ترا یاد کے نو پسی طریقہ ہو کتا دا کے کہ دا غی نا خور را لے ہو پا زان باندے مگے او کان را لے ہو پا جبے مگے او دا غی لا دا مال گرا لے وغا سٹے نو دا پا شریعت کے زمارونو بلکل نشتا دینا بزان ساتے او کداوے کدا بارانا تبخ نو دا غریب چو وفات شو دا نیک انسان نو دا دان دا تبی نا بچ کردے پخ پل پدہ خو پجون کی بخام خواہ دا کنڈو بیماری را گلی پدہ بخام خواہ دستر گو را گلی پدہ بخام خواہ دا خلے را گلی پدہ بخام خواہ دستر گو را گلی پدہ بخام خواہ دا خود دردونا پدہ بخام خواہ تب را گلی نو چھے زان نشی بچ گولے تا بسے بچ گی او جمدے خو دعا بدا تو کی کرنے کہ نمدی انسان للار شے و نیک سڑی للار شے یو عالم للار شے دعا بدا لو کی نو روحانی اسباب مشتق دا دے زیارت دا تب والا دے تب جوڑائی او دا بچو والا دے بچی ورکائی او دا چرا چا خزنی دل للار شے کنا بس چرازی جنہ بدر پسی لیوانے را روانے دا ٹول غلط خبری دا دا شریعت خلاف دی رزق دا چال آس کے دے دا اللہ تک شو خبرا جن دا چال آس کے دے بچی دا چال آس کے دے روخ صحت دا چال آس کے دے بیماری دا چال آس کے دا جن دا عمر دا چال آس کے دے دا بزمونگا قید ہے اسباب بے استعمالو داکتر لا دم درود وغیرہ خدا بنے ویچے دے جوڑکم وی بچا جوڑکم رب العالمین جوڑکم خلق جزی دیارت تا پدے نیز دے کہ دا غا زیارت بس دا بچے ورلم بس دے زیارت میں جوڑائی اور زیارت خورہ میں جوڑائی نا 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 خورہ تانے سے جوڑوئی دا مدینہ خورہ ترہ زیارت خورہ میں صاحبہ ہم دا رسول اللہ مبارک لال مبارک ورسر یوزے شوی باہر کے بزمارونو نو آغا چے دا ٹولے چے دوی رالل او ہو دا سو شوی دی نمرود تیت لورا سیدل آغا راغ دا چاکلی دی دا من خدایان دا چا خدای تا بس کنزلو کہ خپکی کہ نہ خپکی دا چاکلی دی یرا سمعنا فتن یسکرهم یقال له ابراہیم یا ولک دی زمون دا خدای دیر پا بدو یادی ابراہیم اینو دا او ماغی کردی ویرائی والے دا خو ما شموالی کم را گلیو خود تا ما صبر کلیو اس را والے تل خلق را گون کے کہ دا سزا ورکم دا تا پتا اسو لے دنیا دا بادشاہ در را محل کی را گون نکلل او ابراہیم علیہ السلام میں امرا وستو او دا شاہی گرجا و دا دوی دا گرجا نا دا سو تی مندر دا غٹ مندر چی بوٹ بوٹ چی پکے ہو کہ سنگ را وستو ناو تسو ابراہیم علیہ السلام تا ویدہ من خدایانو سردالو بتا کرلے انتا فالتا حاضا بے دا من خدایانو ستا کرلے ابراہیم علیہ السلام تاوی وصلہ ٹوپک چی چا سری خمڑے اگر کے تماشا چی چا سر برامت چوا خمڑے اگر کے نو تبرگی دا غلوی بابا پا غالا کم پروت تے اما والی دی بل فعلہو کبیرہم حاضا فاسألوہم انکانو ینتقون بابا جی تا تبرگی ہوگا کہ دے معلومے گی دا چی داشکار ہم دا کرے او اے تپوستے ہو کہ کانا چی چا وحلے ہے تپوستے ہو کہ دی برا تبق پلا لوئی کزی یاد کم ما بکڑی کا غیر وہ سغی ہو بلتاو قتل چی دا اس دا پا کم دیرا گیر کلو تبرگی خدا غپلار پوگا کہ خبروت تے واغلاس خوزولیش او دے نورو نمونگ سنگ خبری وکو آگوی جبلا قولیشی جو بلتے ہو قتل چی دا سے را گیر کرو دا سے اپ اختانوی علکوی دا گس اخپینے ہونی وا دا دوال اخپونے ہونی اخپو غوٹا چی واتا ہوئی اس بدوی خام خواو چی دیو خبری نشی کول نشی کول خبری نشی کولی طالب بزوی صدر کی خبر نشی کولی طالب روزی صدر کی تو وہ طرف سنگ ہوئے اس بدوی خام اقاوی جتا برگی خدا آقا پوگا کہ دے خدا بل چاویدان کرے دے آقا پقبل اوال نشی کولی نو خدا متبا و برباد کا بجلگر مونی جاگر پر تنا کا سٹکوری شے چھے وال نشی کولی نو دا تا خدا سنگوائے دا کم دینا خدا شو بس پیشو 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 جا
چه دا خو افل لکم ولی ما تعبودون تاسو دیم خودی تبا و برباد کی چه دا کم عبادت کوی دا دیم خودی تبا و برباد کی ما چه وحل نمان بیدان خلاص کلیو کنو ما کلی دا بابا وال نشی کولی پلار و توائے لاس پی نشی لکولی خبری نشی کولی عبادت کوی رب ور توائے پخپلو لاسو ولا پوزا جوڑا کے پخپلو لاسو سترگی جوڑا کے پخپلو لاسو خپے جوڑا کے پخپلو لاسو نے تراشیو بیاوی زوی برا کے بیا وای دا به درزق راکی دا به ډوډۍ راکی افسوس روزی ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين ظاهری اسباب به موږ لټو زبکه به کرو تجارت به کوم نوکری به کوم خو ایمان به مودای چې دې کې دا رزق نه ردا نوکرې کې او پرې زمکه کې او په تجارت کې روزی چا بندوبست کړی دی رب العالمین بندوبست کړی او بیا هغه اسباب به استعمالو چې کوم اسباب خود پیغمبر او دغه صحابه استعمال کړی تجارتونه هغه کړی زمکه هغه کړلې نوکرې په هغه زمانه کې هغه کړی دی په ګټلې دی او هغه اسباب لکه دم شو وغیرہ هغه استعمال کړی دی نو موږ به هغه شی استعمال بهر کې زمارونو بس نمرود را غوښته ویدل تکې نه زرا بنے مینا وے ستار اپ سوک دے وے زمار اب اغذات یحیی و یمیت جن دم ورگے عمر گم ورگے وے دا خزم کولے شر وے تسنگا کولے شر یو سالی دا پانسے قیدو سورا دے پاسے پانسی وا اڈرے کو دا خوشی کے پورا کندا مڑو کنو بلوز مڑ کے دے کنا دا بھی خوشی کا جن میں والا ورکا او یو عام سالی پلار روانو اغیرونی و مریتے والا پندوا جوڑا مفتو کے ملکا ویدا کو را جم دیو مل میکا تو خوی اللہ جم دما رب جم جن دو جم دی کولو ملکول کولی شی تا خوزا کولی شم دا دی باو کو اس بے وقف تے کلی ابراہیم علیہ السلام تا پتا ولے گی سالی خب پورا بے وقف دے او سر کی دمازگو پدے دا خر خاشنا پر آتے دے دا کیا قل نشتا دا جن ورکول دیتا ویچی دا دے کم ملک دا دارا جم دے خو ابراهیم علیہ السلام وته ناشنا خبر او کده به وقوف سړی ته دانه ویما وی ښا وی د مار په نور راخیې د مشرق د طرف نه او په مغرب غردی فات بها من المغرب ذاتی له بل طرف نه راته وکړه دا چې ته په اور دنیا په خپل راغوند نه کړې خلق ته خپل ځان په خپل قما قلب چی خو فبه ته الذی کفر والله لا اذن بس فورن پوه شو یاره وی دا څه کار دی د سره بس کول نه دی پکار بس د دا سکار کو چی دیس وزو حرقو ون سرو علیہ تکم دا ٹول دیس وزو خدا سے نس وزو یا اور والا بلو او دا خود تاسو دا خدایانو بیدتی کلی دا زب سرکاری تا ورم کوشش کم او تاسو کوشش ہو کے او زی خشاک رو لے اور بلکے کی دی پکی ورو گل دو جیل کے واچ یو میاش کے خشاکو نرا جمع اور بلکے یو میاش پہ لگے دا یو میاش کچا بزوی نا جوړو منخ ته به وکړه که جوړ شه به خش خشا کړم هغه اور کې به غردم چې ابراهیم پکې وسوځم علیه السلام بادشاہ نو قران لوی میدان ډک د خشاک نه اور ورته ورته کوم ابراهیم علیه السلام را اوس دې کې دې غرزه اوس ما رب منه کنه لاره شه د غولو ټټو بو تالا ترابه رب زما غوي چې دې طرف تنور راخېږي په دې طرف غرزای جون دو مرگ دا چا پلاس کے دے دارا توحید عقیدہ دے اللہ من سر قبر تر بو رسولے گی دارا بے بس غردہو دے اور کے صرف غردہ و غردہ خود غردہ ہی بیسو اور تا خونے دے چے غردہ یا خو دا سر بسوگ دے غردہ یا خود دون اتاو دے یوم یا چے اور بلے گی ادو مر اتاو دے چے مرغے پہ برا پر نشی والے سو کوئی شیطان دے انسان پر شکل کے راگے شیطان دے انسان پر شکل کے او سو کوئی نا یو سالیو خزانی نمو خزان یا حزان تا یو سالیو دا دوی پا قوم کے حزان ہے سال اغوی چی مال چل رازی نو اغوالی یو بانی چی قوند شی جوڑ که یو ٹال چی دی با پاگی باندی کی نو اغیل با جوٹا ورکو نو چی اغا دا سی ٹالی اووی او دی منست شی نو دل تن با پڑی پری کنو دی با ورطا وردی بخواب دا تو پی بے پدی پدی بے دا دشمنانو باندی چکلم بمباری کولا پدی بے کولا یو با پخوا دا بانی چک ماندی را ما شمانو باز انگل تاسو تا بیا دی سلو ٹالو نا بو پدی ناغی که بیدا چرکم دا بانی چک بو چی دا انسان کم زیکینی دا غزی که بے کانی چکی که خود یو سلی بو تا برا ناس تو
اغلا به زی بر باقاعده جوړ کړو دی پاسه ابان چې به تاو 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 چې خبر ته شو چت بشو یو پړی وسس کو نو چې سس به کدا کانه بنی غلطه پرې دا دغه توپ حجاج ابن یوسف چې په عبد الله ابن زبیر باندې کلم حمله کولا نو بیت الله ټوټه ټوټه کړو دغه منجنی کې استعمال کړو او رسول الله مبارک طائف باندې حمله کولا د دې په ذریعه کړو دغه هزان راغې غوته ودا چلو شی جوړ چه جوړ کا جبریل علیہ السلام اللہ تعالی فرشتے اللہ تعالی پجڑاش اے اللہ دا ابراہیم دے خدا ما شوموار نستا د دین دا پر لگیا دے اللہ دا ابراہیم دے خدا ما شومور پلار شلل دے ستا د دین دا پارا دا ابراہیم ٹولو اس کو سو کی گرزی خلق کو ستا دین خی ستا وحدت ی وحدانیت پ خلق کو ت بیان ای یا اللہ دی دون اور ت پر وتل نہ چر سیدل بنی لو خڑوی یا اللہ معاف غلطی شوی نا غلطی خو نه ده شوی دما دین له لګیا دی الله بچے کا ساسو سخیال دی جبریل علیہ السلام ما ته حکم وکا زب ورشم ولدام یادو ساته فرشتي بغیر د خدای د حکم نه اسم نشیتو و ما نتنزل الا بامر ربک من بغیر ز خپل رب د حکم نه کوزی دی نشو اسمان نه لاند جبریل علیہ السلام ز سوکم وی ورشک مدد د نغواړیو کا وسب راغی و تکین است الکلی حاجت ما ته دس حاجت شتا زره مدد وکم جبرئیل څنګه قسم مدد وې ده کول شم داسم کول شم داسې چې اوس دا اور پدی په کورونو ور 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 شم تم ما اله کفلا تا ته مې حاجت نشته حاجت مې چاته دی الله ایمان خو دې ته بلا فرشتہ الله ته جاړي مې کایل علی السلام الله ما ته حکم وکړ زه خود ورشه کده نه مدد غواړي او کا وسره راغه زه دا هوا فرشته ما هوا زول طوفان زما په اختیار کړي ما ته حکم وکړ دا اور بو سوالم او د نمرودیانو په دا کوسو کورونو کې به ورواچم ټول بدل اوسو سوالو خو الله ته مې وی غنه ته پوسو کا څه دې خیال دی ما ته دې جرستا وی اما الیک بلا تا ته مې جد نشته دې الله ته مې جد دې علمه بحالي زما دا الله علم زما په حال استا حسبه عن سؤالي زما دا سوال ته اغاړو ضرورت نشتا زما سوال ته ضرورت دې سوال کوما زما دا حال نه زما رب العالمین خبردار دي یو شاعر وی لسان الحال افصح من لسانی لسان الحال افصح من لسانی په جبه چې زه چانه سوال کوم نو کېدی شي تیر به وزم صفا به نه ویل شم لیکن زما حال الله ته معلوم دی هغه نه خبر دی که زه په جبه لګیا منو صفا اوې ما سبا نه وې ما ستړی به شم جبه به مې اون خلی یا بعضې سیزونه به مې ییر شي خو زما د حال نه زما الله خبر دی لسان الحال افصح من لسان د جبه حال زما د خلی نه دیر فصیح دی الله ته ډیر زیات خبردار دی او بیا وای چې وسمتی عن سؤالی ترجمانی وسمتی عن سؤالی ترجمانی زما چپ والے چې دی کنه دا زما ترجمان دی بس الله ته پته ده کنه چې ما کیسه دی نو الله زما په حال خبردار دی زه چبل جانه مدد نه غواړم چې ټالیو چې تاوغه نو چته فرشتو بیا نیولې نو مونږ چاته پرېږدو مونږ دا خو کولی شو کنه نور هم نه پرېږدي دا خو کولی شو کنه شیطان د انسان په شکل لا ان شاء الله وې دا څه وکې دا نو چتېږي څوک وې جنکې راولې سرونه سر تور کړ جنکې راوسته سرونه سر تور کړ چې راوسته پیغلې جنکې سرونه سر تور کړ بس ټال اوچت شو چې دکې ورکړه ابراهیم علیه السلام یې دا ور میاسته ورشه غال کوي ورته دا ولی زمارو دا رحمت فرشتے لاړ کم دے کم چې جنا کو سرخ کارا کړه دے دا رحمت فرشتے بنی مسلمانانو خویندو ته ویم مسلمانانو لونو ته ویم زما دے قسم د خدای په ذات رحم می پیرازی چې مې ربانی وکې بیان چې سوکم اوري سرونه پټ ساتي شرم کولا کې دا رحم فرشتي نی دا غضب فرشتے برازی فرشتو نه خود زما کنه خالی کې دا خدای قهر براز نن سبا په سوشل میډیا کې او په ټی وی غانو کې چې څومره جنہ کې لګیا دي او خبرونه کوي ټوله لپټه ورزولې
سرونه سرتور سټ ښکاری مارې ښکاری لیچې ښکاری زما په رب قسم د خدای قهر له دعوت دی الله په دې ډېر خفه کېږي اس الله له ډېره غصه ورځي په دې باندې جنګیا ټولې بربنډې کړې پلان کې دی کې سیلاب راغی دنیا غر ککړه غر کېږي زلزله راغله زلزلې ټول دا خدای دې نور پکې خیر واچي فحاشې سره اس گزاره الله نه کوي نور سيزونه سره بدر گزاره کوي فحاشې سره گزاره نه کوي لور خود ما په وس کې ده کنه خزه ما په وس کې ده پمور ما په وس کې ده خور ما په وس کې ده ځان ته مسلمان وې ولید الله د حکم نه بغاوت کو دا کبر دی غرور دی تکبر دی بیوٹی پارلر سار زا او ځان باندې نخریو کو په ځان باندې رنگونه پورې کا او بیا ٹی وی ته کیناو یا سوشل میډیا باندې کیناو سر سر تورو ویختو بل بل شان دی آها خدای ته وګور اخبار کې فوټوانو وګور مهرباني وکړه د خدای قهر د دعوت مور کو د خدای غضب له دعوت مور کو په داسې بیماری باندې رونی سي قسم په خدای کرے دی بیا سو خلاص کی مکه ودا سکوي مونږ یو او دغه خلک بیا مولیانو پورې خان اے مولوی لو مدرسو پورے خان دی مدرسو والے اے داڑیوں والے اے پگڑیوں والے آہا تو ماں پورے خان دی فرشتے تا پورے خان دی زان لدے اور زے کڑے زان لدے خدے قہر باندے زان اختہ کڑے دی تو گناہ دا جرم دی سر تور سر اے آغا حیا لالا زمان رونو چھ خزا با پڑولے کے تلا خزا پڑولے کے او ٹولے کے بیت سونا سادرونے بیتی گر جا پی رہتا اکڑی اغه حیا لاړه چې خدای په ټانګه کې ناشتا وا او د ټانګې نه شاته به هم صادر تا وکړو او د کوچوان په میاس کې او د خدای په میاس کې به هم صادر وو چې ردی څوک جامه مو نه ویني ما شومان جن کې به پټې نه جن کې وړې وړې چې پیس باندې وي خبر او چې بان به وي نو په سر به لاس کې خو پیسې نه وا دولت نو سکون نو مسلمانی وا دین او شریعت او الله خوشاله دا خدای غضبونه او دا خدای قهرونه نو نن کله کورونا دی کله کینسر دی کله زیړې دی کله بل دا خدای قهر دی کله زلزله ده کله سیلاب دی کله بل آفت کله بل آفت کله بل آفت سکون نشته اطمینان نشته په کور کې دننه ښځه خاوند روان پلار او زوی روان رونه خپلو کې سره هغه څه شو هغه مینې محبت د ترور او د ماما کره به خلکو یو میاشت تېروله قسم په خدای که د چا په سترګو کې به غلط سوچ د چا متعلق راته دا تو کالو دا نهو کالو والا با بی پرتو گردل پا کبیسو نو که بگردل دا چالا که بغلا سوچ نه دا دا مخامخ کند دا چه کم از مونگ دا کند بیگی قسم پا خود پیغل جینا کو ممدق که جامعی بیویندل سو بال تختب و سرب و جامعی بیویندل او دا کند پا غالا بی تیمان خود دیو او خودکوان بی لگول پا کی بی سابون خودکو پا خود می دی قسم که دا چا پا ذهن که بغلا سوچ را دا پاک پاکیو یو کور کې به تنور او د ټولې محلې ښځې به راتلې هغه تنور لا که د چا په ذهن کې به غلط سوچ راته قسم په خدای دې مشرانو ته پته را په یو باڼې چغ بالک هم جنګل او جینۍ به هم ځنګل که د چا ذهن کې به غلط سوچ راته لاله ټیک هم که غلطه وي دا څه دنیا شو کم حال ته خلک لاړل بربنډتوب جنکۍ هلکان ګډ یو بل سره تاسو لاړ چې وګورئ چې کم وطن کې بربنډتوب دې توبې به وباسئ خدا من دا خخور قید دی نونا پا غم اختا کئی قسم پا خدا پا غم اختا کئی خدا ادا سی غم نمونگاو سا دی ما پا دی خپل استر گولی دلی دی پاوز بکستان کے او پا ما پا دی خپل استر گولی دلی دی یو دا وینا خبری یو دا خپل استر گو خبری دی چی جنکی او خد پا بلارو کے لگیا دی جارو وی او پانی را گنڈی او گٹ گٹ پندو نا دا پانو گاڑو تا خیجے ما پا دی خپل استر گولی دلی چی پا دکانونو کی جنکی لگیا دی خلکولا اجامتونو کی سرونو والا خری نوکرانو گندی بډایګانې ښځې مې قسم په خدای په دې خپلو سترګو لیدلې دي چې سار نمازدیګره پورې په هوټل کې هم خدمت کوي او بیا جارو مو یو لارې هم سپا کوي قسم د خدای په ذات ته خورم ما په دې خپلو سترګو لیدلې دي چې په دیاړې کې دیاړې مې لیدلې دي چې د خښتو لس د سختې او دولس دولس سختې په دې شا باندې چې تکړې په منډې ځغلې زما دې قسم د خدای په ذات یې جمعات کې راته قسم خورم په دې خپلو سترګو لیدلې دي چې د سیمټو یو نه دوه بورې په دې شا باندې وړي په منډه وړي او کار کوي گلکارے خزے کے میں اسلام کو کور کے خزے کے نولی دے الحمدللہ خاون نے ولا روڑی خزے پلارے ولا روڑی رونے ولا روڑی او لکدی عزت پشان پکور کے دن ناس سر خپل پخلے کئی تا خد بربن توپ کئی جدا بربن دیکو او دا باروزی سبے اب سنبھالے ہی بیسو التمات تا پوسو کو میں دا سکے ویو خوری سا جدا ڈیوٹی نہ کئی سبا خوری ولی دا خاون پاگی خپلے گزارنے کی
د پلار پاغه خپل گزاره نه کیږي شرابونه دي دی او تام کړی دی او خګران دی او خدابردست دی دا بربند نن سبا چې څومره بربند تو لیبرل جنہ کې دا ټوله بربند د خدای قهر له دعوت ورکی د خدای غضب له دعوت ورکی خدای پاک زمون لونه خوین دی مسلمانان قسم په خدای پاغیم خپه کیږم الله د عریانیت او بربندونو نه پام نو مان کې اوسه جنہ کې را واستالو چې ابراهیم علی السلام وروي ورغور مرغانو به مخوکا کې اوبر اغشتي بار به وختې بلاندې پر نه شووالې پکې باچولې چې مړ شي بل وسې کړی دی او یو کربوړی دی کربوړی په دې ځنګ په دې جاړو کې وي سور ساری وي هغه به خوله کې هغه به پوکي ورکول اور له لرې به و نږدې کېدی نه چوټي ځن پوکي به ورکو رسول الله مبارک فرمایي چې که په یو غزار دې مړ که دېرش نه کېدی وشوې که په دو دې مړ که شل نه کېدی وشوې او په درېم نه مړ که لس نه کېدا به وجه بل وسې کړی دی کولې نشي یو ورته څنګه وغورځاو جبرئیل علیه السلام را ورسه کلکې ونیو الله سوای یا نارکونی بردن و سلاما علی ابراهیم اورا ګوره ابراهیم دې زما بنده دې زما خلیل دې الله اکبر زما دوست دې زما خلیل دې اورا ګوره معتدل بردن و سلاما سلام معتدل دومره یخوالم پیدا نه کې چې یخنینه نقصان ورسه معتدل و تمام زمون دا علما وای چې دا سیدونه الله پیدا کړی دي او دا خاصیتونه هم الله ورسره پیدا کړی دي او کله چې خدای وغواړي دا خاصیت به ورسره کونه غواړي نه وای شاعرو د ماتوریدی او لږ فرق پکې شته خو هغه دا وخت نه الله چې وي اور بنه سوزول بنه کوي الله چې وغواړي چاله به ابراهیم علیه السلام په اسماعیل علیه السلام راکاږي خو پرې کول بنه کوي دا خدا الله کار مونږ ډېر ولیدل شل ډزه لګېدلې دی او خدای جوړ کړی دی او یو ډز لګېدلې دی مړ بهر کیف جبرئیل علیه السلام راغی کلکې ونیو او چې د غورځو جامع تېستې وي جنت ته ور درې خمو جامع راوړې ور واچولې ور او په دغه اور کې دن نه څه چل ور سره وکړه په هغه اور کې دن نه ورته خمه دې داره باغچه جوړه کړه فټافټ هر څه خدای الله په لاس کې دي او د اوبو چینه ورته پکې را پیدا کړله هغې نه لګیا دی میوې هم خوري هغه اوبه هم څکي یخ معتدل یو روایت کې شته یو روایت کې داسې هم شته چې مورې خو بیا مور خو مورې که نه لرې ځای نه الله ته چغې وای چغې وای یو روایت کې دي خیر زه به درته وایم بعضې مورخینو لیکلي دي نو چې مخامخ اے بچے ما ته څنګه مورې خو خوشاله ما مال الله نه لږ سوال وکړه خپل رب نه لږ چې زه درسره لږ میلاو شم راځه مور وی مورې ورغلې ده ابراهیم علیه السلام لا ځان ته را تر غاړه سلې دی او په تندي ښکل کړی دی بیا ته راغلې ده ابراهیم علیه السلام نه چاته پوس وکړو ماشاءالله وی هغه چې اور کې پریوتې وې وی څه حال دی وی قسم په خدای زه په دې خوشاله وم چې دا نور موږت شي هغه چې کوم خوند دا خوند اور نه بار نو دا نورم خوند یې کړه چې دا نورم موږت شي او الله ته لګیا دی د رب العالمین هلته کې هم لګیا دی د الله پاک صفتونه کوي او رب العالمین ته لګیا دی لا اله الا انت سبحانك لا اله الا انت سبحانك لك الحمد ولك الملك لا شريك لك حسبنا الله ونعم الوكيل لا حسبنا الله ونعم الوكيل وای ها دا رسول الله مبارک خود لید یو صحابی وک دجال راغی دا غره فتنه بس سین خلاصې گم وی حسبنا الله ونعم الوكيل وای حسبنا الله الله مونږ لکافی دی نعم الوکیل زما به تما ټول کارونه به یو الله سمای او ابراهیم علیه السلام به نعم الرب انت اے رب تڑے خرابه نعم الرب انت الله دا ورنه روست بس نمرود خو پېږي چې بل څه نشم کولی زه جلا وطنې کا هغه ځای نه روت په نمرود سره الله سوکړل متکبر سره مغرور سره الله سوکړل نمرود سره ماشي ولا خدای پودې ته وردرنه اما شی بار ته دی تندی کی یادی ارده کی چی بی دا دی که در گونه دا مخت حولیا یو دی که اون خطه یو تو سکوره دا غده اما شی جمدی نشی پاده که دی بر رتوبات تیغا پی رازی دا دماغو نم دا رتوبات را روان دی جمدی لیکن چی اللہ غوالی کولی شی ابراهیم علیہ السلام اور که ال تما شی نو آیه سزا والا خدای سور کلا دا سی سزا خدای ورکی چی کبر غرور والا اوباسی اسے اس یو کس به ځان ته کینولې نو هغه به وله سپلی یا څه شی راغیستې او دا تندې به یې وله ټسا
چې دا ټس ټس بنو نو اماشي به پر پر کول تکلیف پا وته او چې دا ټس ټس به ور کول نو ماشي به پر پر نه کول تکلیف پا هو تر مرګه پورې بس تندې او ساري ولا ټاساو په چپړو بټا ساو ټاساو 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 چې هغه بټا ساس ختم کو پر پر بجورو جواله چا بکنا مازغه می بیا ټاساوا خدای وته خل ظالم بچیا ته دا خدای داوا کې یو ماشي مقابله نشي کوي دا یو تفسیر کې ملي دلی وي ګډ ماشي وو ما وی سره بوله د چدهسته ونه موږ د خوې د ګډ د هغه پته نه لګي دا کی دی شي خدای پاک دا یو د خدای طاقت دی چې د ګډ ماشي نام دا پیدا غشته شي نو الله پاک سچا لوک یو ماشي باندې کبر غرور وته ختم او په چپړو بواله کې د چوډا بابا په چپړو ډا بابا نو غرور خشه نه دی خطرناک شي الله دې موږ د کبر نه او د غرور نه پامن کې استاد دی نو غرور بنا کر کبر بنا کو ځان تلوي بل تک کمزوري غټه غټه خبرې کول ځان لوي غنل مټه وال دا بنا کو مولا به هم نه کوي مولا به هم کبر او غرور نه کوي ځکه لوی مولا دا بل پسه پويږي نام ډیر خطرناک جرم دی نن سبا زمونږ په دې فیسبوکونو کې دا شعر چلیږي یو سړی دا سم مسئله وکي بل ولا په مخ چر خیرا کوي اول ته پسې لګي دا کبر دی کبر بنا کو غرور بنا کو غرور او کبر دا خطرناک شی نہ با مولا کئی نہ با پیر صاحب کئی نہ با خان کئی نہ مولک صاحب کئی نہ با زمیندار کئی نہ با تاجر صاحب کئی نہ با مالدار او نہ موٹر والا دا بنا کئی دا با مو یقینی چې دمنګ دا ارس دا دا الله په اختیار کې دي چې کله و غواړي نہ با مالداری وي نہ با موټری نہ با خانی وي نہ با نوابی وي نہ با مولای وي نہ با دما دولتی نہ با بلشی نہ با بلشی ارس دا الله په لاس کې دي دیکھیں انشاء الله څه خبره پاتې دي تو موقع وا نو آئندہ جمعہ کی بدرتا بیان کم اللہ دے منگ دا قبر نو ساتھی خدا دے منگ دا غرور نو ساتھی اللہ دے منگ کی عجزی پیدا کی خدا دے منگ کی عجزی پیدا کی خدا دے منگ کی عجزی پیدا کی اللہ منگ کی کدا منگ نس دا قبر خبر شوی دا قبر کارو نشوی تیرا تا معاف کے اللہ خدا دے لوی تا سر خائی گی خدا دے لوی ستا جامع دا ستا ذات ستا صفات دا غین لوی بل نشتا دا ذات پا لحاظم لوی دا صفات پا اعتبارم عظیم الشان رب العالمین خدای موږ د هر قسمه لوینا قبر نه پام نو امان کې وساته او خدایا ته زموږ د صحابه او د رسول الله مبارک د پیغمبرانو په نقش قدم روان کې او د خپل خولي پیغمبر په نقش قدم روان کې الله بیمارانو له شفا ورکه کدی مجلس کې وي په کورونو کې وي هسپتالونو کې وي ټول له شفا ورکه